سوال کړی دی چې په تابوت کې مړی ښخول چې څوک وصیت وکړي چې ما به په تابوت کې ښخ کړي، نو د ده د وصیت به پوره کېږي او که نه؟ او په تابوت کې مړی ښخول څه حکم لري؟ جواب: په تابوت کې مړی ښخول دا مکروه دي، سخت، په اجماع د علماو سره، او دا بدعت دی، د دې نه ځان ساتل پکار دي. دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه، د صحابه کرامو، د مؤمنانو دا طریقه خو نه، تابوت کې مړی ښخول. نو عام حالاتو کې د ده وصیت به نه پوره کېږي، ځکه چې دې بدعت باندې وصیت کوي. الا دا علماو استثنایي حالات ذکر کړي دي چې ضرورت په بنا، لکه اوس مثال کې داسې چې یو مړی دی او وسوځېدو، یو سړی دی سوځېدلی دی او مړ شوی دی او ټول ټوکړي ټوکړي دی، او دی نه راټولېږي په بل څه کې، او په تابوت کې اچولی دی، نو بیا پکې څه حرج نشته، ځکه چې دا خو ضرورت دی که نه. خو د دې نه علاوه مړي په تابوتونو کې ښخول دا نه دي پکار. ها، د ضرورت په بنا سحرش بكي نشتي، والله أعلم.